ډیر محترم څونه ستاینه کوو هغه پې کمه ده. ډیر زیات زړه ته رانږدې د ټولو نه ډیر مینهناک شخصیت د درګۍ سره تعلق لرونکی ډیر مینهناک شخصیت. څومره تعریف چې د هغه کوو په دغه شخصیت باندې کم دی. نیازک لالا ته بلنه ورکوم چې راشي او خپل غزل در سره شریک کړي. ډیره مننه. د ټولو نه وړومبی خو زه د ابراهیم صاحب مننه کوم چې تېر کال یې راله بلنه راکړې وه. ما ته یې ویلي وو چې نیازه خان شرینګل ته راشه. وحیدالله کوکو زمونږ کشر دی او هغه یو پروګرام را جوړ کړی، دغه شاعران ملګري راځي او هغه مینه د واقعي چې ابراهیم صاحب مونږ ته کم ملګري را په حواله کړی دی، نو د ننګ او فت نه ډک دی. زه په ملګرتیا ویاړم چې کله خو هم ښکته راځي نو زمونږ سلام خامخا کوي او خدای دې وکړي چې زمونږ دغه ملګرتیا خلک وایي تر قیامته. خو زه وایم چې زمونږ دغه ملګرتیا دې تر جنته وي. د ویچا کوکو لپاره د ابراهیم صاحب د ساحل صاحب هغه دوه شعر دي چې که څوک خان دي که څوک جاړي پکې اوسي، که څوک خان دي که څوک جاړي پکې اوسي، د یو بل نه مینې غواړي پکې اوسي، پښتونخوا دې تل آباد وي، ساحل د ګلونو سندرغاړي پکې اوسي. نو خدای دې داسې ملګري آباد لري چې دومره ښکلې څنګه چې ابراهیم تاج وي، مدثر جهان وي، ابراهیم صاحب وي، چې دغه د شرینګل په دغه غرونو کې هغه دومره ښکلې پروګرامونه را جوړوي که هغه زمونږ د لوبو پروګرامونه وي، منډې تړلې وي یا داسې مشاعرې وي، دا دغه ځوانان د دغې نشو نه دا لرې ساتي، دا دغې طرف ته رابلي چې ژوند څه شی دی، د ژوند سره اشنا کوي او په ژوند یې مینوي. نو خدای دې داسې ملګري ونازوي. دغه څو شعره به ووایم چې څنګه چې یم ستا صاحبه کلیوالا وکشه څنګه چې یم ستا صاحبه داسې شه زما صاحبه لږې خوره خو تلې خوره دا مې بابا صاحبه خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صاحبه خپل کړي په ما راړئ راشه د کاکا صاحبه خدای که وایي څه غواړې غواړم به تې تا صاحبه بس ته نیازک خان شه ته پاتې د دنیا صاحبه. د لنډ بهر دغه غزل چې ستاسو چم ته تله دي یار، ستاسو چم ته تله دي یار، هلته ډېر خواږه دي یار، څومره ښکلې سترګې دي څه اوږده باڼه دي یار، څومره ښکلې سترګې دي څه اوږده باڼه دي یار، دا چې سپین سپېڅلي دي دا خلک د غره دي یار، واخله دغه یو زړه مې ما سره نور څه دي یار، واخله دغه یو زړه مې ما سره نور څه دي یار، و چې ننګ او پت نه ډک هغه خلک مړه دي یار، خیال کې مې څه نه راځي ختم مې مازغه دي یار، زړه یې راله ستړی کو دا څنګه واړه دي یار، زړه یې راله ستړی کو مننه، زړه یې راله ستړی کو دا څنګه واړه دي یار، تو د نیازک سره سم د خوب لیده دي یار. دغه لنډ بهر والا یو بل غزل چې د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې، د ژوند ښکلا له راځې یک کلیواله راځې، درته به ویښ پاتې شم خو که بېګاله راځې، په ما چې خاورې واوړي بیا به ته چاله راځې، ستا په نامه ناسته یم که مې بابا له راځې، ستا په نامه ناسته یم که مې بابا له راځې، د ژونده ستړی یمه مرګه که ماله راځې، د ژونده ستړی یمه مرګه که ماله راځې، چې ستا نیازک ته لاړ شي بیا به ته چاله راځې. او د ویچا کوکو لپاره دغه دا کم لفظونه چې د زما دپاره وکارول یقینا ډېر درانه لفظونه و، دغه به زما په اوږو باري، خدای دې وکړي چې زه په هغې لفظونو پورې وخېږم. خو دغه دوه شعره په آخره کې چې زه په څه پوهېږم ما له څه راځي، زه په څه پوهېږم ما له څه راځي، ستا په شان بانې خو ما له نه راځي، تا له چې راځمه بانې جوړې کړم ستا نه چې بیا ځمه بانه نه راځي. ډېره مننه، ډېره مننه.